چې د بعض ائمه دا مذهب ده چې څنګه روزه چې په خوراک ماتیږي داسې روزه په غیبت هم ماتی ځکه چې غیبت ویلی شي د مړ ورور غوښې خوړو ته نو تا چې غوښې د چا وخوړې نو په ستا روزه ماته شي که نه شي نو په غیبت باندې هم بعضې ائمه مجتهدین وایي چې روزه ماتیږي نو یو به په روژه کې د غیبت نه ځان بچ ساتی دویمه خبره دا ده چې په روژه کې به کوشش دا کوئ چې دا ستا روژه په حرامو ونه نیوې شي او نه په حرامو ماته شي دې ته به لږ ډېر زیات خیال کوئ او ډېر زیات احتیاط وکوئ بله خبره دا ده چې تراوی کوئ نو په ټول رمضان کې یو ختم سنت دی په تراوو کې نو دا کوشش وکړئ چې په تراوو کې یو ختم وکړئ په کار خدا دی چې په اول د رمضان باندې سړی ختم شروع کړي او په ویشتمې ختم کړي نو ښه اطمینان سره به اوس افزانم بدې ورځې اغېستې او قوم هم د خدای په قهر اخته دی ځان خلاصوي خیال هم راغی دی نو چېرته د درې شپو ختم وي او چېرته د اوو شپو ختم وي او چېرته د لسو شپو ختم وي او دا ګران کار دی ځکه چې هر سړی درې شپو ختم ته اوس بوډا سړی چېرته ودرېدی شي کمزور سړی چېرته درې شپو ختم ته ودرېدی شي کینی مونږه د یو شپې ختم هم کړی په دې جومات کې زمونږ استادو مسیح الله استاد خدای دې غریق رحمت کی نیت عمر پسې په اته بجې وتړلو او سهار درې نیمې بجې چې شوې نو من الجنت والناس ته ورسېد په اووه نیمو ګنټو کې ټول قرآن په یو رکعت کې ویلی نو هغه وخت هم جدا و تکړم اوس عام خلک چې دي هغه خو نه د درې شپو ختم کولی شي او نه د وو کولی شي په کار دا دي چې امام ابو حنیفه رحمت الله علیه به یو ختم په تراوو کې کولو او شپېته ختمه به یې اسې کولو شپېته یو ختم به یې د ورځې کولو سهار نه به شروع شو مازدیګر به ختم او یو ختم به د شپې کولو ټوله شپه به لګیا نو شپېته ختمه به یې اسې کول او یو ختم به یې په تراوو کې کول نو په روژه کې چې څومره زیات درنه کېدی شي الله پاک دې توفیق درکړي چې تاسو قرآن زیات ولولئ او ورته ناستې او بس ګورې امام احمد بن حنبل رحمة الله علیه خدای پاک په خوب کې ولیده او پوښتنه یې ترې وکړه چې یا الله ته په څه شی زیات خوشحالېږي چې زه هغه کار وکړم نو الله ورته وفرمایل چې بتلاوت القرآن زه د قرآن په تلاوت ډېر خوشحالېږم کوم سړی چې د قرآن تلاوت زیات کوي زه په دې زیات خوشحالېږم نو څومره چې در عزیزانو کېدی شي په دې روژه کې هر ادا عبادت دی که دې روژه کې اوده پروت دی دا اوده توب هم په عبادت کې حسابېږي بله خبره بنیادی بله ده
کوشش بدا کے چھ کم شے چھ تو رو جماعتی لبندوبست کے دا بدس خلقم لٹے او گورے با چھ دا چاہ دا رو جماعتی احتمام نہیں او بندوبست نہیں نو دا خپل با ورسرنی میں دا سنا چھتا تل در و جماعتی پٹھیم کے سیبا سرکڑی چرگان پراتی یو کباتون نہیں یو پکاوڑی وی یو اچارون نہیں یو مربی وی یو پلانے یو ڈنگڑی او باز خلق دا سی چھتا غد دو روکو دا پکاوڑو اغسطو واسم نہیں دا با بیا خوان نکی پالاکا کی چھ کمزے کی تو سیگے التا بلٹے چھ اسے نہ چھ زمان پنے علاقہ کی دا سے سڑے نہیں چھتا چھے درو جماعتی بندو بس ہی نہیں درو جماعتی پٹین کی جبرائیل علیہ السلام ڈیوٹی لگے دلی او سمر رو جا نیون کی خلق چی دی نداغی پا درو جماعتی کے دا اللہ طرف نا یو خوند او مزار اوڑیوی اغاور تا پرو جماعتی کیا چا بل بدا کوشش کے چا اسے نا چستا پا دا کتوک نہارا رو جاؤ ننی سی اوڑی نی غڑی نی چائے نی چینی نی تا کوشش پمکی او دا زمان پا خیال چھے ایس سوک نکن کہ کئی کئی سوک ار سڑے چھے گورے زان سربے گتائے روانہ کری او دا تاکید پالا کہ کئی ایس سوکم نکن چھے اسنا چھے سوک بیرو جماعتی پاتے چھے دعوہ اور کہ پا کم محلہ کی او پا کم علاقہ کی یو سڑی نہر اشپا تیرا کرا یو سڑی اللہ باغا ٹول کلے پا جہنم کیا جا ٹول کلے اٹول محلہ و ٹول علاقہ با پا جہنم کی دی یو سڑی پسارا جا حضرت امام حسن و حسین بیمارو بی بی فاطمہ نظر و منل او حضرت علی چی یا اللہ کا دا منگ دا بچی دے جوڑ کر نو پا منگ دے نظری چی منگ با درے رو جینیس اخ دا جوڑ کر چی جوڑ کر رو جیونی وی چی رو جیونی وی ما خام رو جماعتی دا پارا سا دور بشو رو ٹھائے ہو کجوری دا بندو بسو اندر و جماعتی ٹیم او آوازو شو پا دروازہ کی چی مسکنانیو دو کسیو او دا اللہ پا ناما حضرت علیو بی بی فاطمہ دو کسر و جدارو اسب اندو بسی چی دیر و جماعتی رکڑے وغیر ٹولو چت کو بارے یور آغا مسکن تیور استو آئے چیندر و جماعتی ٹیمی او منگا کور کے ناستیو او دا کسی مسیم زان سرائیخی او آوازوشی چی مسکنانیو دو کسیو یا درے کسیو او تا ٹول شیو نو چھتے خضا بدے ور تفریدی وائے خضو والا وائے خضو والا ہاں خضے بم پریدی خدا چھے دمرا کوتا کی دے ہوئی چھے وہی بخدہ دے کور رہن کا پدہ کا بزر گئی دا مون بچکا اللہ اس بی بی فاطمہ با مون کم دے پیدا کر
سباله بیا روزه کړه ورځم نه هروا شپم نه هرشوا سباله بیا روزه پښمنی چرته چې سبا بیا روزه شوا ان درو جماعت ټیم کې بیا دروازه کې आवाज شو چې یو دوه یتیمان یو اوږي بیا حضرت علی اگر ټول رو جماعت اوچت کو بارے غیتی مارتا بی بی فاطمہ وی الحمدللہ خدای چھے در یتیم خلی تلاڑو مون خیر دیکھو نا دو مشپا ان نهارا سبا بیا رو جش درے مرو جا درے مرو جی بیا چھے دور بشو روٹائے و قجور ستوان برابر کرد بیا دروازه کی آواز شو چې اسیران یو د الله په نامه وګی بیا غټول سامان چت کړو بار یو ورغیته قرآن راغی د اسمان مالک خو ورته کته کړه چې دا دوی څه کوي قرآن راغے چھے یوفون بالنذر ویخافون یوما کان شرہ مستطیرا ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا ویتیما واسیرا ويطعمون الطعام على حبه حبه كي زمير چا تراجعه ده طالبان يه كاري طالبان هو دياري جغدي شوي ويطعمون الطعام على حبه دا په بل روټه ولی وخوره علی حبه سره د دې چې په خپله ورته وږي په خپله ورته نهرو او هغه خپلې لوږې باندې بل ته ترجیح ورکړه او بل نه یې ورکړه اوس که داسې وخت کې ماته څوک راشي چې زه خپله وګیم او روټی ته ناست ما ته وایي چې مسکین یمه غریبه زه خانه خوار شي زه خپله وګیم تاله څه درکړم داسې به وایي که نه به وایي په شیخانی که ملیانی که بزرګانی که پیرانی تاسو ته مې یو کیسه کړې وه دلته یو چې ترالی امام یو مومند ولا راغی ویل ملا صاحب وګیم هغه ورته ټیټ هغه ویل وګیم ټیټ اگر وہ ست تیت کے ازر چھ چھک خونے ما اوہ منڈ اکڑاو کوتا کر آواغ اس تو ممن مخ کے منڈی والو امام ور پسی مخ چراغ ما امام سب تو امام امام نصب خولے گر اٹھائے بدے ور کڑی و جمعیش پاوا دیر پر اٹھائے را گلی دا ویل ننا کی دا حرامیان عدد کی گی تو پوشی بھا برا اس من ٹول دا سیو چې مونږ ته پرته یو زه خپله ورته وګیم او بل وایي چې زه یتیم یم زه اسیر یم خیال دې راغی زه به ورته وایم چې زه ورک شه خو هر چې زه خپله وګیم تا نه څه درکړم تاسو ټول داسې یې که نه نو دا اوس حضرت علی به څوک پیدا کوي او حضرت فاطمه به څوک پیدا کوي چې ویطعمون الطعام علی حبه مسکینا ویتیما واسیرا اے پیغمبر روٹے پبلو خورا حالا حبیه سرد دی چی پخپل ورتو گیو پچھے خورا مسکینا ویتیما واسیرا پا مسکینا و پا یتیما و پا اسیر تاسو خیال راه نو عرض مې دا و چې کمال دی دې ته وایي
چې سړی په خپل ځان بل ترجیح ورکړي، په خپله نه خوري او بل ورکړي، دا ډېر ګران کار، ډېر ګران کار. نو زما عزیزانو، الله پاک دې دا صفت اندر کې پیدا کړي. دا ملایا چې زه غریب یم، که تا ته د 50 روپو د اچار یا دا نور څه ګند بلا دي په دې ګاډو کې چې پراته دي، دغه سیزونو 50 روپو د اغستو توفیق خدای پاک درکړو. نو په هغې کې نیم د خدای په نامه د ورکولو توفیق هم درکړی. زما خو رښتیا تاسو ته وایم، د بچپن نه دوه سیزونه خوښ دي، ځکه چې د بچپن ټول عمر موږ زیات تر روټۍ هغه دوه سیزونو سره خوړلې، یو پکوړۍ او یو چټنی مرچکیا ټکولی و پکې اوږه اچولی و. دا دوه سیزونه زما د بچپن نه ډېر خوښ دي. پکوړۍ که ته د 50 روپو والې د هغې نیمې د خدای په نامه ورکول هم توفیق خدای درکړی. اوس مازدیګر کې مونږ وایو چې ګرانی ده او پلانې دی او ډنګړې دی، نو ګرانی ځکه ده چې مونږ د روژه کې وګورئ تاسو، هر سړی چې مازدیګر رواني څلور پنځه ګوته یې لاس کې نیولې، اچار بیلی، مربا بیلی، پکوڑی بیلی، کچالان پکی بیلی، دا سیزونا دا شل دیر سو روپو ار سڑی زان سر روان کری. زدانیم چه بد کار دے پدی سر دا غریبانو گاڑو آلام خدا پاک بیڑا پوری باسی کاری کی گی واسه دی پوره ما چې که تا خوړولې خدای دا توفیق درکړی دی، نو دا هم درکړی دی چې یو ګوتی پکې چا داسې نه ورکړه چې هغه غریب وس د اغستو نه. نو موږ ټول دی الله پاک داسې کړي چې روژه شروع شوه نن ستاسو روژه ده ټولو، ګډه وډه وجه درته وایي، بیګا یولس بجو پورې مونږ د ګوانو انتظار کړ. یولس بجې شپږ ګوان برابر شو، ستاسو د باړیو یو پکې د درویش مسجد طالبو، یو پکې یو درزی و. اعلان وشو چې روژه ده، دغه ګواهان رؤیت هلال کمیټۍ ته هم ور مخامخ کړي چې د صوبه سرحد په ګواه د پاکستان په تاریخ کې نه روژه شي او نه اختر شي. تاسو پوه شو دا رؤیت هلال کمیټي دا او کب اره بلا چې دا خو دی په دیر سپارې قرآن خوړلی دی چې صوبه سرحد کې یو پکې دی ما ته وایي چې ګوان سی قنو مال خوله مه کاش وغه کوه ګوان شی قنو، ته چې پردی نور بل ته په نکاکې او دوه کسه ګواهي ناست دي او ګواهي ورکوي هغې ته دې چېرې ویلي دي چې څه قانون چې د مال درک دي وي پکې ویلي دي کوم چې دا ګوان څه قانه دي د دې په خوله ځینې کانه تړه چې کوم کلي د مال درک وي خو هغه ګوان که د خرې زامن هم څه دي. او دلته چونکې د حکومت پالیسي دا نه ده چې د صوبه سرحد په
غوانو باندې روجوشي یا اختروشي نو بیا ایمان پاوی راوړي برای نام په کې سو بسرد منبر ناشتی کني د سو بسرد په شهادت په تاریخ کې نه روجه شوی دا نه اختر شوی اور تر یو نه سو بجو پر مون ور سره رابطه ساتلی نو عزیزانو عرض می داو چې دروجی د پاره په آسمان کې چې علت یو گوام کافی دی یو گوام چې سقوی او یو گوایی اغم کافی دی په روجه کې دی دا شپږ نو د خدای په نوی کرم به کیږي په عقل ګرانه ده زما د اشنا مینه د خدای مهرباني که وشي خو مونږ ټول به ټیک شو کینی خدای په راسته که په پاکستان کې خو د مونږ نه ونیسه تر سرمایه داره پورې او تر غریبه پورې ټول د خدای په عظیم قهر گرفتار ټول د سړیتوب بوی پکې نشته نه پکې د شرافت بوی شته نه پکې خدایي رنګ شته نه پکې د ایثار ماده شته چې په خپلې خبرې د بل خبرې له ترجیح ورکړي دا ماده پکې نشته نو بس خدای دې فضل کوي دا مې د روجې خبرې درته ځکه وکړې چې الله دې توفیق درکړي چې نن نه دا رنګ په ځان باندې لاو کوي بلې جمعې له به یو باس کوو چې تراوی اته دي او که شل دي زمون په دې ملک دا غمن ډېر شوی دی اوس ډېر زیات چې تا ته تراوی دي او شل تراوی دي او اته تراوی دي او شل تراوی دي دا یو باس په سره کوو وآخر دعوانا ان الحمد لله